د طالبانو د حکومت لمړی وزیر محمد حسن اخوند د ترکمنستان سرحدې سي مریم ته د سفر په محال د کوربه هواډ لمشران سره لیدلی او په ټاپي پروژې د کار پیلولو پرانیستې کړي په دې پروژه کې له ترکمنستان د افغانستان لاره پاکستان او هینتا د ګیس پايپ لاين با غزول کیږي سیڑونکو یا دا پروژه د پاکستان او افغانستان د اقتصادي ود لپاره مهم بولي خو د دې په بریا لیټوب اندېخنې سرګندوي چونکو پاکستان په دې ریجن کې او خاص کر افغانستان سره یی کوم پروگزیمیټی دا جغرافيکل هاردر کروشل رول دا پاکستان او د افغانستان په مابین کې تر سو پورې امن او صلح نه ای اسټابلیش شو دا سه حصو کیسم هټ پروجیکټ پوسيبلټیز دا অলموست امپوسيبل دا نو د دې لپاره دا ډیره زياته اړینه چې کم اس کم د افغانستان سره د پاکستان تعلقات بالکل نورمالایز شي د افغانستان رسنې او لمخي پاکستان او هیند به د ګیس د رسد 200% او کابل ته به هر کال د ترانزټ فیس لاله لري نږدې 55 کروڑا ډالر ا ګټه رسیږي د 3 بليون ډالر او اٹکل شوې د دې پروژې لمخه با د جنوبي ختیس تركمانستان د ګیس فیلډ څخه هر کال درې دیش اربا مکب متره کوترتي ګیس با یاد او هوادو نو ته منتقل کیږي د پایپ لائن اتل اسوا کیلومتر برخه د افغانستان لخوره تیریږي چې د هرات او کندهار پرلار باندې د پاکستان پناراما بلوچستان صوبې پره رسیږي او حلتنہ د هند په پنجاب کې به ختميږي سکیورټي کلاوه اس کې اندر جو چالنجز هه وو چا د دې پروژه اصلي ننګونې یوازې امنیتی مسلې نه دي بلکې د پاکستان او هند خراب اړیکه او د پاکستان او افغانستان ترمن سرحدي شخړې هم لوی ننګونې دي کدا پروژه بریا لې شینو پټول سیمه کې وزیر خکی دیشي د طالبانو حکومت په ټاپی پروژه دا کار پیلولو اعلان په داسې حال کې کړه چې تورکمانستان د خپل برخه د پايپ لاين غزولو چاره سر تر سولي دي په تورکمانستان کې په دې پروژه کار پقال 2015 سم کې پیل شوه او په لومړيو کې ټاکل شو چې افغانستان کې به پریکار 2018 سم کې پیل کیږي خو بیا پرله پسې د امنیتی ستونزو لامل د افغانستان خوره کې په دې پروژه کار وزندې دو وکړ رحمت वॉइस ऑफ अमेरिका डीवा, इस्लामाबाद